ما په شونډو کو جرأت د اظهار هم نه راځي زما په شونډو کو جرأت د اظهار هم نه راځي خدا سړی دی د مینې په لار هم نه راځي ستا فلسفې او ستا د غرونو نه درنې خبرې ستا فلسفې او ستا د غرونو نه درنې خبرې موږ داسې خلک یو چې موږ له خوشمار هم نه راځي او چې صرف راشي او زما د خیال تصویر نه وي کی چې صرف راشي او زما د خیال تصویر نه وي کی هغه سړی زمونږ دومره په کار هم نه راځي خپل ګران ساګر جان ته خواست کوم چې راشي او خپل کلام وړاندې تا په مندر ما په جومات کې وژني څوکو ژوند له میکدې ته لاړ شو تا په مندر ما په جومات کې وژني څوکو ژوند له میکدې ته لاړ شو او په ټوله خاوره د آدم وینه ده په ټوله خاوره د آدم وینه ده خدایا نو چرته کې سجدې ته لاړ شو ډېره مننه په ټوله خاوره د آدم وینه ده خدایا نو چرته کې سجدې ته لاړ شو او یو څو شعرونه نور دي چې که د خوړ کاڼي پاسته وې نوي شعرونه دي که د خوړ کاڼي پاسته وې یو دانه به پکې نه وې که د خوړ کاڼي پاسته وې یو دانه به پکې نه وې که په مونږه کې پښتو وه نو پخوا به چېرته مړه وې ډېره مننه که د خوړ کاڼي پاسته وې یو دانه به پکې نه وې که په مونږه کې پښتو وه نو پخوا به چېرته مړه وې کاڼي بوټي که ګویا وو کاڼي بوټي که ګویا وو سپېلني به پښتانه وې کاڼي بوټي که ګویا وو سپېلني به پښتانه وې او د پردي جنګ له بنتلې د پردي جنګ له بنتلې که په سر کې مو مازغه وې د پردي جنګ له بنتلې که په سر کې مو مازغه وې ما به مینه کړې نه وه که دې زخرو کې تراخه وې ما به مینه کړې نه وه که دې زخرو کې تراخه وې زبردست ساګر جان د دې دور د غټانو جنگ شروع دی د دې دور د غټانو جنگ شروع دی په دې خاوره د پیریانو جنگ شروع دی ډېره مننه د دې دور د غټانو جنگ شروع دی په دې خاوره د پیریانو جنگ شروع دی خلکو موږ نه د یاقوتو غرونه یوړل طیب صاحب خلکو موږ نه د یاقوتو غرونه یوړل او زمونږ په توتانو جنگ شروع دی ډېره مننه خلکو موږ نه د یاقوتو غرونه یوړل او زمونږ په توتانو جنگ شروع دی که د عامو مقتدیانو نو خیر دی که د عامو مقتدیانو نو خیر دی په جومات کې د مولیانو جنگ شروع دی ډېره مننه که د عامو مقتدیانو نو خیر دی په جومات کې د مولیانو جنگ شروع دی د جنت او د دوزخ فیصلې کیږي د جنت او د دوزخ فیصلې کیږي د فتوو د واکدارانو جنگ شروع دی د جنت او د دوزخ فیصلې کیږي د فتوو د واکدارانو جنگ شروع دی د هوښیارو بنګلوالو تماشې دي د هوښیارو بنګلوالو تماشې دي د خیمو د ملنګانو جنگ شروع دی د هوښیارو بنګلوالو تماشې دي د خیمو د ملنګانو جنگ شروع دی په باطن یې د پیرانو یارانې دي په باطن یې د پیرانو یارانی دی په ظاهر د مریدانو جنگ شروع دی په باطن یې د پیرانو یارانی دی په ظاهر د مریدانو جنگ شروع دی او د منزل تمه ترې نه ساتو ساګره په کاروان د رهبرانو جنگ شروع دی ډېره مننه جی